السلام علیکم تاسو څنګه یاست شي یوټیوب والا مې زم شي شکر الحمدلله د جمعې شپه د جمعې مبارک سه نن زما د زوی سالګره ده ماشاءالله نو زه ولاړم کارډ مې ورته راوړې اور دا بلون مې ورته راوړلې نو زه اوس دا بلون ډکوم بالش کا شکور ته روم اوس یې ترې ډفرنټ وګورې کور اوسونه پس هم هغه نه دی بیا زه بیا چې تیارې کړم هم تهی ته درښکاره کړم بیا اوس بیا چې کوکینګ هم کوم نن خپل په لاس بیا به هغه به هم درښکاره کړم. السلام علیکم زه تهی ته دغه درښکاره کوم کوکینګ زه دلته لایټې ورول کوم لایټې نن دا پټاټی دي ورسه شیمله مرچ دي دا چاپونه دي په دې کې تیل دي چری ټماټر دي لسن ادرک دي لیمبو دي سرکه ده اور تور مرچ دي اور مالګه ده دا بیا په دې کې بیا چکن تیکا مساله ده دې کې چکن تیکا مساله ده لږ تیل دي اور چری ټماټر دي لسن ادرک دي سرکه ده لیمبو نشته هغه کې چاپو کې لیمبو دی نو دا بیا زه بیا ګرد په یو ډش کې سجاوم نو ما ته یې تاولم ویلي وو چې زما د زوی برتری ده اور ماشاءالله عمر خو یې نه در شیم خو بډی ده نو ما د موږ همیشه د باندې ځو لیکن دته د کور خوند درکوي نو ما بیا په کور کې ورته جوړ کړې نو اوس به موږ لاړ شو د سلات خواته ته یې ته به سلات هم درښکاره کړم. فاینلی زما ډوډۍ تیاره سوی ده سلاد کا رنګ صفایي کا رنګ د ماکس پنسر یي که د اجډه یي که د ټیسکو لیکن یار د اوبو څشه وباسئ ولې چې خدای خبر دی څنګه لاسونه په تیر سوي دي څنګه هغه په تیر سوي اوس یې زه ګډوم فاینلی زه ګډوم اور خو ته یې ولیدی چې ما شیمله مرچ دی اور چیری ټماټر دی اور دا بیا دغه سه ډېر ښه خوند کوي مطلب د برخې سه ښه خوند کوي که ته یې غواړې داسې مې جوړوی سي دا رنګ ډېر ښه دی اوس به زه چټني جوړه کړم ستا یې مخ ته دا خو تیار شو چټني وار هغه مې ټول کړې هغه صفا شو چاړه ماړه اوس دا نه ده زه دا مسې او چا ته دا رنګه خوند ورکوي اور چا ته بیا د مستو چې کوم هغه چې سالګیره ده هغه ته بیا دا رنګه خوند ورکوي دا رنګه چې مستې په کښې کې ګډې شي زه به هغه بیا دا رنګه کړم نو دا دی چې انسان بس لږ بیزیم سي لږ خوشحاله هم سي چې یو سالګیره یي یو شی یي اور ښه دی چې په کور کې یو ښه شی پوخ سي اور چې د چا چی شي خوښ شي هغه ور جوړ کړي د دغه چې کوم شی چې ما پخ کړی وو هغه دا هم جوړ شولې د دې سم بېغمه شوم بس اوس ځم لمونځ کومه اور بیا خپل ځان تیروم بیا به تی ته ټیبل هم درښکاره کړمه چې تیارې کړم هغه وخت نو دغه وخت پورې د خدای په امان امید کوم چې ستای به خوښ سي اوس نه یې درته وایم سبسکرایب کوي که نه سبسکرایب یې کوي زما چینل الله حافظ. دا بلون چې دی د دغه غه دی دا دکان دی دلته په اشتیر کې د ماسینو ویرس د هغه غه دی اور سلات مخپله جوړ کړی دی دی دا نه خوري کریم والا کې کوشیان نه خوري سه ډوډۍ راوړه دا چټني ده دا چټني ده د ټماټر وه اور دا مکس سلات دا مریزه کړې زه چې جوړ کړم بیا به زه تی ته درښکاره کړم ښه اور دا شیمله مرچ هم ور اچوم دا هم ور اچوم
به وزت ایت داشت کار کنم. داغ وقت پوری باز استایت خدا حافظی بکنم. عزیز ما چرگم ترسو چپونم ترسو دام ترسو و سیز سجاوان به او گم دا چپونه دی دا پرزار دا بردی غده منانین منالی چپونه دی Thank you.